کانکور ازموینه د انجونو له ګډون پرته د هیواد په یو لس ولایتونو کې پیل شوه. مسؤلین وایي د ازموینې دا پړاو به دوه ورځې دوام وکړي او له دولسم ټولګیو څخه څلوروي زره فارغانو په کې ګډون کړی. در 11 ولایت در حدود بالاتر از 24 هزار نفر شامل امتحان هستند که امروز امتحانشان امروز و فردا به خیر برگزار می شود. در خپل تعلیم اتمام ته رسیږي. بیا اسلامی امارت په دې کوشش کې دی چې ګردوی ته د کار زمینه مساعده کړي. اخوا یو شمېر نجونې زده کوونکي چې په کانکور ازموینه کې د ګډون اجازه نه ده ورکړل شوې سخت نیوکه کوي او له سرپرست حکومت غواړي چې دوی ته په کانکور کې د ګډون اجازه ورکړي. ما هم سهم داشته باشیم، ما میخواییم آینده خدا بسازیم. لطفا خواهش میکنم که بگذارن دخترها هم درس خدا بخوانن. دختر خانوما اجازه تعلیم بتن؟ فعلا کلگی تقاضا دارن، فامیلا دیگه فعلا که ببینید که مکاتبا بند است. اگر دخترای افغانستان علم دانش داشته باشه، یک دولت یک حکومت پیش رفته میتونه. امروز امتحان کنکور است ولی دخترها در این اشتراک نکرده. په دغه ازموینه کې یو شمېر نارینه ګډونوال هم له سرپرست حکومت غواړي چې نجونې له زده کړو محرومې نه کړي او هغوی ته ښوونځیو او پوهنتونونو ته د بیرته راګرځېدو زمینه برابره کړي. عمدهترین خواسته ما ای است که مکاتب خواهرای ما و پوهنتونایشان دوباره برایشان باز کنن. علم یادونه مسلمان، هر مسلمان ده فرض ده، هغه نویل که چه طبقه اوناست که ذکر ده. کانکور ازموینه داسې مهال اخیستل کیږي چې د لوړو زده کړو وزارت د وروستۍ پریکړې پر بنسټ نجونې فارغانې نشي کولی چې په دغه ازموینه کې برخه واخلي.